ترامپ د خپل اقتصادي تګلارې د بیانولو لپاره لویدیځ پنسلوانیا ته تللی و. نوموړي چې د سه شنبې په ورځ د اوسپنې په یوې کارخانې کې خپلو پلویانو ته خبرې کولې وویل، نړیوالې سوداګرۍ ته ډېر پام د منځني کچې امریکایان زیانمن کړي دي. سیاستوالو ثابته کړې چې هیڅ څه یې نه دي کړي. د کلونو لپاره دوی یوازې تماشا کوله، په داسې حال کې چې موږ دندې له لاسه ورکولې او ټولنه مو د بیکارۍ کندې ته لوېدله. په دې برخه کې تر ډېره ښوالی نه تر سترګو کېږي او دا به تر هغه پورې ښه نه شي تر څو چې زه جمهور رئیس شم. ترامپ په واد کې د نن د کار او روزګار د برابرولو په چاره کې ژمنه وکړه چې تولیدي دندې به بیرته راژوندې کړي. هغه پر خپل سیالي هیلری کلینټن بیا هم لفظي برید وکړ او پر خلکو یې غږ وکړ چې په خپل انتخاب کې دقیق واوسي. هغه خلکو چې سیستم کې تقلب رامنځته کړی له هیلری څخه ملاتړ کوي، ځکه ډاډه دي چې تر هغه چې نوموړی پر څوکۍ ناسته وي هیڅ څه به بدلون ونه مومي. ښارونه به بې وزلي وي، کارخانې به بندې وي او سرحدونه به خلاص وي. د ترامپ له نیوکو سره سره د رویټرز او ایپسوس ادارو په یو تازه نظر پوښتنه کې چې پایله یې تېره ورځ په ډاګه شوه، هیلری کلینټن تر ډونالډ ترامپ یوولس په سلو کې مخکې ده. د رویټرز د خبري اژانس په حواله په نظر پوښتنه کې له شاملو خلکو څخه 15.3% کسانو له کلینټن او 4.1% له ترامپ څخه ملاتړ ښودلی دی. له بلې خوا د لیبیا په بنغازی کې د امریکا پر قونسلګرۍ د برید د څېړلو لپاره د کانګرس لخوا ګمارل شوې کمیټې د سه شنبې په ورځ خپل راپور خپور کړ. که څه هم چې په دغه 800 مخیز راپور کې پر هیلری کلینټن مستقیم تور نه دی لګول شوی، خو د باراک اوباما پر ادارې نیوکه شوې چې د برید په مخنیوي کې غفلت کړی، هغه څه چې په لیبیا کې د امریکا د سفیر په ګډون د 4 امریکایانو د وژل کېدو په بیه تمام شو. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ آشنا ټلویزیون، واشنگټن.